السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ماشاءالله دا هر سلام لاندې راغلی شاغلی او درنو غوړان وګورم اول به ستاسو ټول څخه مننه وکړم چې د فرانسې د هر ځای څخه دا شهر د هر کونج څخه راغلی یاس الله مورا ولا او رښتینی ستاسو د تراتل او په یو ځای کې راټولېدل دا یو ډېر غټ خبر دا دا په سبا ترسته ستاسو وړاندې یاس د خبرو تر مخ په یو شعر تر کوم چې لږ د مرګري په اداره سي عوام یا خده وای لک تاریخ وګوري افغان سر د هر چا مات کړي لک تاریخ وګوري افغان سر د هر چا مات کړي هر یو مضبوط چې راغلی نو یې بیا مات کړي او د ایران هند او بخارا تر اوسه چغي خيجي د ایران هند او بخارا تر اوسه چغي خيجي ناتوانه نه یو مونږ هر دښمن په ملا مات کړي دا درګي سترګې به دې بیا در نه په ګوتو باسو ته خو ویده مې موږ د پلار دلته په خوا مات کړی ورونو د افغان ولس دا شکېدلی ګریوان دا څیرې څیرې ګریوان نه پوهېږم چې پر چا باندې وژاړم او د چا څخه وژاړم مشکلات ټول زیات دي چې تاسو ټولو ته معلوم دي خو تر دا کوم عنوان لاندې چې دا ټولنه د خلکو راټول شوي دي مجبور یو چې په دې موضوع باندې خبرې وکړو د کومې ورځې څخه د کومې د 1948 کال را په دې خوا چې په منطقه کې یو کوم ناسور او د کینسر یو مرض د پاکستان په نوم چې مان ته راغلی دی یوازې نه چې پښتون پر پښتون کال یې خوب آرام کړی او د دوی قرار یې د منځه وړی دی نور قامونه مظلوم قامونه لکه کشمیریان بلوڅان سندیان ډېر داسې قامونه شته چې د دغه عنصر او د دغه سرطان چې کوم د انګرېزانو یو پروژه ده او د هغه مولنا شیراني صاحب خبره د دلالانو او د کرایه د قاتلانو یو چوک یو واده ده کومه ورځ چې دغه مرداره په لیک نوم پاکستان په نوم یو ملک دلته په ایمان کې جوړ شوی دی د ټولو مظلومو قامونو هغه حق چې دوی د هغه کوم حق اقدار دي د سره کوم ژوند کولو اقدار دي هغه یې د لاسه ورکړی دي نو اوس فلحال پر دې باندې باید خبره وکړو چې د لر و بر مسله که منظور پښتون دی که علي وزیر دی که نور ملګري یاران دي چې کوم خلک بندیان دي موږ په پر اقوام متحده وو د حقوق بشر پر هغه دایانو باندې غږ کوو چې ځانونه د حقوق بشر دایان بولي چې پښتون قام نور د دې ظلمونو برداشت نه لري نور هغه اوبه هغه صبر یې نور لګرېستوی دی
او موږ برداشت نه لري په تاریخ کې پښتون قوم افغان ولس دون ظلمونه نه دي برداشت کړي لکه د اسلام په نوم چې نن ورځ برداشت شي او بایو بایو ورو ورو ودو غلول غلط کړم او افغان ولس پښتون قوم چې کوم رحم او صله لري هغه ټول حقونه ته نور کار کړي دي او تر هر څه افغان ولس تر دې ورځې حوصله کړې ده دا یو تر ډېر بختور او غټ چانس لري چې دوی لکه هندو بلو بل چې افغانانو په تېر تاریخ کې په تېره پښتنو خپل دښمنانو سره څه کړي دي د سکندر راونیسه تر ورسه پورې چې په سره کړې ده ماننوازي ورته کړې ده ستا سره هغه کار نه دی سوی خو زه پوهېږم چې ډېره نږدې ده چې نور به ستا په سچ کې بل سپاره سي افغانه او نور به د خوبونه آرام کړي او دا په لیک نوم چې د پاکستان په نوم ته د امریکا کې یو ملک جوړ دی اخیر سلګۍ دي د ختمو یو په توجلو باندې دا پر تا ږغ کوم توجلو په بندیخانو په ظلمونو په ستمونو افغان قوم ته نسي ګرولی چې څومره هغه سړی چې په خټو کې وخیژي بیا چې په خټو کې چې څونې شورې هغوی نکښته ځي پاکستان اوس د اخیر سلګۍ دي خو که اوس هم په ځان پوه سي او د هر چا چې په جېب کې څه غوښتنې دي هغه ومني نو اوس به په دې کې خیر یا د خټو پزه به درته جوړه سي او په اخره کې بیا د ملګرو څخه ډېره مننه کوم چې ما دې فرصت راکړ چې خپل درد ستاسو سره شریک کړم ډېره مننه الله پاک مو عزتمن وطن دوست نړۍ مننه دا څلور بیت دی دا مخامخ پنجابی ته داړم باړی وی که کومه ویډیو هم نشي کی خدا بیتونه ورته شي کی تر څو یی کور ته هم ورسیږي پتوره دا بل بده تو تکړم پاکستان پتوره دا بل بده تو تکړم پاکستان او لزمکی بده ورکه جغرافیا کړم پاکستان که یو ځل د منظور سفیر درکم په دا تور مخ راشی او خپل وینا تاسو ته وړاندې کړی مننه ټولو ته خلاص خلاص وایم خبره دا ده چې زه غواړم څو خبرې په اردو کې دوی ته وکړم آج هم جو ادھر احتجاج ریکارڈ کر رہے علی وزیر جیسے پاکستان گٹھی جیسے وہ حرکتیں کر رہے ایک منتخب ایم این اے جس 3 لاکھ یا 3.5 لاکھ ووٹ کی بنیاد میں وہ الیکشن انہوں نے جیتا اسمبلی کا ممبر بنا پھر وہ کراچی میں جو ہمراہ کا انسانی حقوق کے لوگوں نے کچھ باتیں کیا پھر وہ پشاور آ گیا جو پشاور آرمی پاکستان میں جو جوان نے وہ چھوٹا بچہ جو شہید کیا وہی آرمی آئے آرمی نے شہید کیا تو اس احتجاج میں انہوں نے حصہ لیا تو پھر سندھ پولیس نے اس کے اوپر پشاور پولیس کے لیے پیار بھیجا اور پھر اس نے پشاور سے گرفتار کیا ادھر جیل میں انہوں نے ڈال لیا یہ تو بہت شرم کی بات ہے ایک ایم این اے ایک منتخب جس نے ہیلپ اٹھایا اسمبلی میں پاکستان کی وفاداری کی تو انہوں نے اس نے جیل پہ ڈال دیا اور اس کو گرفتار کیا عمر اللہ ترین کی اس کراچی میں انہوں نے جیل میں ڈالا اس کی وائس الدین عبداللہ جو ہے کوٹہ میں چکزاؤ انہوں نے اس میں گرفتار کیا اور جیل میں ڈالا ہم ادھر یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ بہت جلدی سے جتنا بھی جلدی ہو رہا ہے اس کو سب کو پشتون کے ایکٹیوسٹ جو ہے وہ چھوڑو اگر آپ نے یہ نہیں چھوڑا ہے تو پھر آپ لوگوں کا نتیجہ اس کے نتائج معلوم ہے کیا نتائج بن جائے گا یہ تو وہی 1971 میں آپ لوگوں نے جو بنگال کا پاس کیا وہی سلسلہ آج پٹھان کا پاس آپ کر رہے ہیں آپ خود پاکستان ٹوٹ رہے ہیں پاکستانی آرمی پاکستان ٹوٹ رہے یہ کرنل یہ جنرل یہ جو سہور کا گوشت کھانے والا لوگ ہے جو شراب کا پینے والا لوگ ہے وہی تو پاکستان ماں ٹوٹ رہے ہم پشتون جتنے قبائل 70 سال میں ہم اس
मुल्क के लिए जान दिया, हमने कश्मीर के लिए भी जान दिया, नतायज में बाद में क्या तोपाकिफ में क्या दे रहे, पश्तून के ऊपर F-16 की बमबारी, पश्तून के बच्चे का मारना, पश्तून का औरतों की बेइज्जती करना, फिर एक्टिविस्ट या असेंबली का मेंबर जेल में डालना, ये तो बहुत शर्म की बात है, आप लोग शर्म से मरना चाहिए। तो मुझे पाक असल पख्तून पख्तूनिस्तान पिजने है, पख्तून नहीं पाकिस्तान पिजने के पाकिस्तान जोर शुरू दी, पाकिस्तान तह पहुंच नन साबाद है, तह पहुंच थी बनी सगीर पुवाख की दोस्मानिया पर मुकाबल बने, तह पंजाब है पहुंच जंगी दल है, हालतन भी इस्लाम पर मुकाबल की जंगी दल है, वसन भी इस्लाम पर मुकाबल जंगी पुश्ताना मुसलमान का पर नाम वाले पाकिस्तान इस्तेमाल भी मैं इस पाकिस्तान अफगानिस्तान जुड़ी कचेरे ताशो तो पश्तानो तो वीडियो और तो पश्तानो तो कत्ल ने लाश वाने रस्तों लो मैं पश्तून काम तो नरे पत्थर कुंज किनार की एक टी दे तो पल तो इंसानी हमको को दा पारा हर जगह चल सी कभी हर जगह पल पर किरामुना कभी कता सुधा सोच कभी या दा दबाला चाहे चाहे वजीर मौलाना या नूर नूर ते गिरफ्तार शी और तो पश्तानो आज दी दम शी तो पश्तानो आवाज दे रही शी आई बिहाइयो आई कनकलो पश्तून दास काम पर मिसाल द कुब्रमार द कपचमार जो सुमर पसार वही दासर जी गई जो सुमर वही दासर जी गई कतासु सुमर पर पश्तानों जलम कवे न पश्तानवर पाक्षरत माने राउजी आओ द खपल द आजादी द पारा द खपल द काम द पारा आओ द खपल यो मिवी द यो जुगरा पे द पारा बकार कवी पहर की दो शायर शेर वाइन शायर वही जो द पश्तानों पनीना नाम जोड़ का राशा पश्तून ने उन्हें दाम जोड़ का आओ मैंने ना।